за твоо място на зерелажде. Но стане сърхуги лачко да ленден да пайно сарам нища. Мам да кои каф не рагли ю. Ката си да кои каф не рагли? Кузе да тури буре пире има. Бързе де лака да кулеке черге. Курт, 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 курт. Радости. زماته پوس خدای ډونه کو او دی وشتم پور ته دین کړم سار ایسته خو می خلوشی د پتا کوسونو نور شو کما دی خرته وایا چې زما د مخینه خواشي ظالم مری مری روان رانه د ځان تا بیاو کا اخوا کای چې دې مبه دې پاتش د سپیریت کو چرګان چې پټو غکیمری وایم باندې سی په دغه کې چرګان خوللی دا مبارک تیشا ویم پا ماو دا مرگ حال تیر شو او توی مبارک تیشا ویم دا زاده مبارکی درکی دا زاده دا زاده نا دا غلامی طرف تا دیر دیر مبارک شا نو غلامی خود دا شلو کالو نستا دا مور کوم لیونیا ویم مبارک تیشا خانجی ویم زیدم زن غلامی تا تیار کو کلی دستا مور سوی مور می دا تجربی پر آنا که لگیا دا تروری ام دا دی تجربه دا کال نیم دا او زما تجربه د پنځیش کالو ده دا چنګیزی ما نه خنه پیژني ښه ترورې که پیر خسته خو مرید لبس دی د هغه په دعاګانو خو دې کور ته رڼاګانې راغلي دي ام په دوکه دې وکړه په دوکه ای نیازو نن سبا ټولې رشتې په دوکه کېږي هر یو کس دروغ وایي نه چې هغې ته د چنګیزي اصلیت معلوم شي بیا به ته څه کوې ای یو ځلې دا ښکلې زه دې کور ته راولم که نه نو بیا دې به ته شل زره پته ولګي هسې تا خو به ورته ډېر مینتونه کړي چې مه ورکوئ چنګیزې داسې دی چنګیزې هغه شان دی دی لیلو په خوله کې اور ګرځئ خو هغوی به نه منل ای د چټو د کوپړو سوداګرا ویم د مخې نه مې لرې شه کنی روغ دې تېروم روغ به تېرې نه روغ مې مه تېرو بد هضمي به دې شي نری نری خوانی را بانی را ماتی دی سامی نا پخکت دی و نا پا پورتا لکت بیا ورم والی هم و دا زلی دا پاتی نیم خانم جانی دا زلی دا پاتی نیم ترا پاسا و هم طول وجود می کار پریخی طول وجود وای مرشو پا موری مرشو پا زما در ازانه بغیر کیږي ته پوښه او واده دې پوښه ز
ای دا واده پروس تختی دلیوی آو تختی دلیم خوبت میکنی چه بیارا غلیم ای زمازوی ستاغونده بخونده ندخا دا میدان نتختیو که نتختی سبابو تختی دا دی میدان نتختم نیما بادری دا مرا پریده دا خبری پاسه ای دا سانگی دی ندی دا واده ورا واده وا نه خیر دیگر گرشه کنم شبانه لور میوی نو بیا با اتا گرشم خود گلاو پته ګټ په ګټ کو هم نه مونته زما په خیال تر جانې غلا ولې دی د واده هلق وختي راغلی دی پم د واده هلق پر راغلی کنه خو د واده بوډا نه راغلی مې مغم راغلی دی تا کنه سوتو دا دې د تر مجازي کو دی وای نه دا غانې دی زمو په کور کې وای خپل کور ته دلش الته دی وای کنه دا پری دمنه زنن ډیره خوشاله يم واده دې د مور ته خوشاله تې خوشاله زکیم چې د مور درن پیټی مې د سر نه کوزه شو ویم پیټی باندې الاغه د سر نه کوشي کنه چې قبر ته دی کوزه کی قبر غلیشا ولی غلیشا دلته بوډا بوډه د مینه محبت غانی وي او په بچا هن باندې کدهن لګي ډیر غږی ګما دیر زره یعنی دای صاحب کتاب سبق
خو خوب بر انسان راضی ډیر غټ خرچې شوی دی خو د واده نه پس په داسې خرچې نه کیږي یعنې څومره پخوا چې دا من او سلوا د اسمان نه راتلي نه به پیسې وي نه به خرچې وي خو ځای به خیر دی د واده نه پس په دا هر څه کنټرول کړم منډو منډو ګرځي خیر خو دی کنه ستا کمره خو اخوا ده خیر دی ما ته خپل کمره معلومه ده د نامې سره ملاقات کوم نو تر هلته سکے وای وای هلته سکے هلته زه څه کوم خو بس نامې سره یو دوه درې خبرې کوم ویم تر زه ستا د ملاقات په غرض باندې ښه پوهېږم چې پوهېږې نو بیا مې ولې ساره ویم تر ویم د خولې نه خو ډېر خوږې کنه ویم په دواړو غوږونو واوره ما ته دې څه مسله جوړه کړه او اخوا دیخوا دې پکې وکړو نو بیا به دلته ګورې ښه نه شي نو ته به دې چاچی ته ووایې په دې خبره خو تا زما ژبه ګنډلې کنه خو په دې ملاقات کې به ته خارجي او داخله مسایل بیخي نه اوچتی واره زه په داخله او خارجه مسایل اور پورې کوم زما خو صرف یو مسله ده صرف په هغې ورسره خبره کوم ګوره په هغه مسله کې به زما ذکر بیخي نه راځي او نه به راځي وروره بالکل به نه راځي ته فکر ونه کړې ښه نو بیا ته ورتلی شي مهرباني ډېره مهرباني ډېره مننه ډېره مننه لویشی مولاد پل بختوار که انکل تو؟ او زو ولی تا سوی چی دا کوپلو اغا سوداگر دیسا خبر لایا کنیا ولی زما پیر سوشو تا پیر ستا پیر وی اکن انکل وی امان خبر ما پتاو وی خدایا وی زما دا یتیم خدایا تا یتیم نی تا خبر خوارا کنیا زی یتیم ایم یتیم زما پلار مر دی زما مور سره واده کوری باندې ته زما پلار نشی کې دی دې خبرې له خو زه دلته راغلی یم کنه څه خبرې خبره دا نه کنه چې نیاز پرور یا د کور بل څوک چې د دې خبرې نه درنه خبر نشي ها ها هو ټیک ده خو زما په پیر څه شوی دی عمر یې ډېر دی اوس تا یا نو لونه نه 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 دل شو ته خو زما پیر دی Thank you.
زلمی خپل نامیانو سره ناستی او مونګل تا پخې سره ځان برباد کو ظلم برباد کو او شکر دې چې خپل خانم جان لمزان رو رسولو خانم جان د هجر او فراق وجه ختم شو د وسال بادونه شروع شو د وسال بادونه شروع شو چې دا واسه سو زما په خیال جوړ دلته غل راغلی دی پټ غل بر چاوي زه پټ غل نیمه ته پیرې زه شبانه یم او د شبانه سترګې د چانم نه سوځي من هم نه د هیڅ چانم نه ویم زه د لغل پیدا کوم او ته ماته ایزلوړ وکړه نو په نیمه شپه ایزلوړ یم ډېرې خبرې مه کوه ایزلوړ راته وکړه چپ کوم ده ته چپ چپ دغه دیوال سره سوپ دي خولی داغ دلته دراتلو هفته زکه چې هغه زما تر دی تر وې زما تر او ستانه سکپلار نا سکپلار وې مې نا سکپلار سره سره د باچای نامدار خرم به وې مړه شوما وې تسلمري مری به هغه چې دمر رښتې په پالي نو پیر سی ته ما ته اوس وې پکاره چې مخکې نه دې په خبره کړیو ما زما پیریانو ما ته وې چې دا خبره وا چاته نه کې ستا به پیریانو دې تندر را پریوزي دا ته پټول خبره وا ویم تندر خو پیرا پری وته دی ویم پرمې لس پیریان پټوګه کیمړي دی حق الله داستا پیریان ته کوچرګان چې پټوګه کیمړي ویم بد نصیب د ټوګه کی چرګان خړلې ستا پیریان خو هر څه کولی شي کنه ویم ستا په دوا سره هر څه کولی شي پیر سی ما خو دوا نه دکړې خو زه دې پیریان ته دی وای کنه چې مال سری پای او کتلمی راوړي ویم زما پیریان د خوراک سيزونه بي هینه وروړي نو ستا پیریان د ټوغکی چرګان خوري او د خوراک شیزونه نشي راوړي حق حق ویم ته زما د پیریانو په شان کې ګستاخی کې بس یو پاو زلوبی پیر او غواړه او که زلوبی هم نشي راوړي نو بیا ها نینی پیر او غواړه بس ټیک ده نینی به پیر او غواړم نو ته خو بهر روان شوې بازار نه به نینی نه وروړم